من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه. حضرات علماء الكرام، عظماء محترم و مشران و کشران، کدا فوتوان تاسو شرارت د پاره وباسئ، نو دا خو یو عظیم گناه ده. قدمین رواجی و بات سی نوی، جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں. جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں، زلف کے پابند کو زنجیر کی حاجت نہیں. یاوی دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. عزیزان و کمی نہیں، اور یو سڑے محبوب گنے نو دا محبوب تصویر کو ہر وقت دے سڑی پذڑ کی، کہ یو سڑے محبوب گنے نو خدا بتاو مجنون نے، او مجنون نا استاد امتحان علی وایا دا الف سنگ دے بے سنگ دا تے سنگ دا، اگر تلما دا عشق پدرس کے نور سے لستی نہیں دی، بے دا ظلف و بے دا خطا و بے دا خالا. مبیا عزیزان و خفا نشی، تاسو عاشقان یقینی نہیں، یہ عاشق درائے ضروری ہے. عاشق دے تو آئی چلیلا و مجنون پلار روان دینو ورتیال کا تدل تکے نہ کور تزم بیا رازم. مجنون کے نا اس کو لیلا کور تلارا روتا ہے تیار اکرا، خدمتگار تیور کر جلار کی ملنگ ناس پہ اگر تداور کا روتا ہے چ... ماں تو گوری ماں تو لارے دی ہو پتہ مل لے گی. مولانا صدر پہ ہو تنظیم مور ہماری خدا ملک تو رکھائے گا، اور پسابن بے سپینا نے کیا برا بانا آشارائی کے دورے اصلی طور پہ ندی خندیر دیکھا دا قوم تو زڑے گڑی رونے دی اور چاپ سے بے بے نہ رہے ہو. یو خماد طویچ دی خوش فہمائی کے مبتلا نشے کس خاکوٹ چلو ہے جلسہ وہ چڑے رلو ہے دنیا راغلے وہ سو گورا چڑے رلو کسبا جنے جو دل تراغے بیا دا خلق گورا ورط بنا رہے کسی اولک راغے بیا دا خلق گورا ورط بنا رہے چیف منسٹر سے ابرا گئے اور بیا دبی دا ٹوکرے ٹوکرے کے دو گوڑے کبل کم وزیر را گئے سے بدا گوڑا دا دزنی رونے بھی رونے جا کے ورطا دا جوار شن بوٹے ہو خود میں بے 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 مجھے خوش بامے کی مبتلا کی گئی مزدار ماتی جندی کو زمان نظام عرض داؤ
چ سوال پمن کی زما پہ نظر کی اور خیال دے دار چا لیکن عبد الرحمن جامی طالبان تو اس پاس اور کے خیال دے اگر سب پار کے خیال اگر اور تمہیں بوت در جہاں ہر کسیرا خیال ہے مراحت در دل خیال ہے محمد بوت در جہاں ہر کسیرا خیال ہے مراحت در دل خیال ہے محمد خیال دے دنیا کے دارچہ پل پل زمان ایمان دین مذہب سیاست عرص پدیوں تکی با قربانوں چھے ترغی با پدی ملکی زمان جبا و زمان حرکات سکانات پا آرام نکینی چھے ترسو پورے دا پاکستان قانون قرآن شرے گی عزیزان از سلوی حکال دا پاکستان از کما با یا حکومت با دی سلوی حکال کی من لئی نزب سلوی حکال مسلمان نے یو ابیلا خبر رچے پاکستان حکومت سرا یو سٹمپ دے نجری ہے پاکستان نجری ہے پہ دی سر نور تنشتا وہ چھ سوک دبیر فخ ندی نو ایداد نجری ہے پاکستان کرا نجری ہے اجڑا گانو نجری ہے پاکستان سشیو نظری ہے پاکستان سشیو در ریفرینڈم پا زمانہ کی تاسو نو ہوئے لی چھ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ویلی پر دوی او دا نیشنل سرخپوش او خدای خدمتگارو تکرو منس کی مسلم لیگ او دا دوی تکرو خدای خدمتگار ہوئی چی اہلکا پاکستان جو راوئی نو غلبا کمزے کوئی دا ڈرامی وردسی شورو نو دوی را پاسے دا دوی ہوئی چی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ مطلب اسو چھے قدیل نفس دے خلق و پاکستان تو سے غلط خبروں کا نکا کر کہوں لے فتوے پہ لے فکو فرد لگو تاسو خیال رہا نو نظریہ پاکستان خو لا الہ الا اللہ ابتدام تو پاکستان مسلم لی کو کرے وا او انتہائیم کو مسلم لی کو اوش وا دیکھ شوا نو ابتدا و انتہا دوار استا پلاس کی دی پا دا غستر گرون شے چدا تپے گورے او گورا چتا دا لا الہ الا اللہ سر پا دے ملک چکے لگیا ہے او پغبر گو دے اغران دشی چے سوک دا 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 بقا دو آگانے کئے پلس کا لگے دا دنیا دا ہر گھٹنا چھے اسلام پا خلق پورا روانویم نو اس بے پاکستان ترا رسید لے دیا عزیزانو دوئی دا تالی سچ او دا بڑی سی محکی کری دی نو دا مونگا مرمری پلار مری را ٹول اعلان لیکن آو سما سوزکی کی تچھلو اعلان
جیلان شی راشی صاحب تاسو خبر کہ پیسے ملے کہ پمنگ سکیری زمون چا سارا کر دے تاسو بور تدا سی کس پاس گوری تھی جوڑ کمزے کے زخمی ہوں گے ندا سے خوف زدہ ہوں دے بشئی اور حیران بشئی تھی واقعی دادو کو جوڑے لڑ دسو ہم چلے راشن کو بھی پکے اچھلے کو تک پکے اچھلے خدا پر آستے چدا کم خلق تاسو لراش دا قومی و صوبائی ممبرا او پزان در تا ہے بط راولی خدا پر آستے چدا آئندہ لا رواری زان لکڑی اتنے کولو والا زب او غارم چزے او خبر پتا منل غارم او تب او نمنے یا خوب زمان دلاس تصویر کول دنیا پہ اخبار کی اگوری جماد اسلام رزیلانو پغارا کیا چولی او دے سملے نے بار را کار او یا چه بار روزم نو کمی سو پر تکبت او باسم او پشرمونو بے بالم کے شرمو یا او خداو رینے پا دی رونو تکو یو خدا رونو رونو مواشی رونو دیکھو گر یا او خداو پا اسملے کی غلام غوث ازاروی سرون خدا اللہ دے کرونی نہ رحمتوں نہ غلام غوث ہزاروی پہ قبر ہو رہے مور بلا کی نی اور غلام غوث ہزاروی گندے پہ پیدا کہیں مور بچر تکینی اور غلام غوث گندے پہ پیدا کہیں ورشائی چھے مور شو پہ خدا قسم ددری جوڑو جامو بکسے تالا و کنجی نو پہ پڑی ترنے روش کا ایمان در کی دا مفتی محمود جاداد او میراس او کو دا مگوری او دا غلام غوث ہزاروی مگوری او دا فل رحمان مگوری او دا بجلی گر ملا مگوری او دا ضیاء الحق دا تاجی سکو مگوری روش اے سری علما سل گزا ٹوپ والا نے ویل دا گزا ہو دا ہے میدان رضا زمان ریزان تا خو در تو کو خبری نہیں تب تر کما پورے ما پا دوکا کے ساتھے تر کما بدا قوم پا دوکا کے ساتھے یو سرے و غٹی غٹی بریتے ساتھے لی وہ خان خان خانان زمان دیر خو خوخر نو اجرے کا بچرا ہوا تو نو کور کے دا گڑوئی دا لم سرمن ساتلے نظابری تھی بے پیدا سے غوڑے اجرے کا بچرا گئے نوکران بے ناس تو نو الگا تاسو خوڑ لی تاسو خوڑ لی جی چانو دار ملا سے جی غٹا پر تا جی شملو سر ہاں ارے خانہ نو خبر دو ہاں نو بیا ماں تو جال تا دسی ہوئی ہاں نظر تے نو بیا نو بیا والے سچا لے دا خبر سنگا دیکھو گو دتا بیوے خان تا سکھوڑی تا
لوندی دا بریتی من نگوری چه گوری پولاو زرده فرنیانی ماکوتیانی آنو کران غریبان خواستی سپیری ای میری شادی خوری دی بریتی گوری دیر مودا قوم پا دی دوکا که او ساتر یه ورد یو جرا که ناسته نو کران تی گیر چاپیر ناستی زوی پا من در آغه ولی بابا ویلان و تا با چی پی بریتی غرولی اتی سرمن خود پیشو تختون دیور تاو چکا بیارا دی غر کشم وی بابا و لا کتو که کم مور میل چی ور شپلار تاو ویا ای سرمن پیشو تختون نانو کران ورتای چی خان بریتی با دی پا سرمن غرولی او پا دوکا که دی مون ساتریو چی پولان زرده و فیرنیانه و ماکوتیانه گوره د بنوتی راز چې ده ان دوام نه پاتې کی د دوکې او د فریب خبره چې ده اټول مر نه پاتې کی دا راز یو ځلې فاش ټیک دی سورج خوې قوم په دې دوکا کې اوس هدل چې ما په لونه خړلې دي لیکن اراد فاش د زیاولت صاحب لس کاله پس د دروغو د دوکې د اسلام چې غیرات فاش نو پا خپل اوه چه زه پا اسلام را وستو که ناکام وی نو چه ناکام شوی زه کن زه تیکا خوده نلک بل پریده چه راشی چه کامیاب شی خواه اوس زه پویشم چه دا لس کالم تا آقا اسلام چه غی نوالی چه کم اسلام حقیقی اسلام مونگ بالا مرائی که او سرائی دید آقا دا زوی اسلام ناما نوٹیشن که ازوی روانو ویل اسلام از کلیانو آوازو که ویل زن تا پا دورتیل چپ کئی اسلام ای بیاوی زن تا پا دورتیل چپ شئی بیارم غر کشد آقا اسلام نیادم زما دا زوی اسلام ناما زوز پویشم چه اسلام نمراد دا زیاولک سیب جنه جو که خیالم کری چی جنیجو سیب راغلی نو دیغلی شوی دی تاسو خیال راک عزیزانو زمون نه جنیجو سر دشمنی دا نم زیاولک سر دشمنی دا دشمنی مهار آغا چا سر دا که آغا ملاوی که آغا پیروی که آغا میاوی که آغا حکمرانی که آغا جرنیلی که آغا وزیروی که آغا صدروی چه دا ملک پا کما نظریه بانده ده قوم ده بچو ویلی پی توی شوی دی او آغا نظام پا سلویخ کالا پا کرا نگه نظمون جنگ آگه هم تاسو خیال را عزیزانو ده زمان تاستا آغا خبری دی چی والا کپ دی بلا پتای اوخی دی والا کپی اوخی دا گز ده میدان که کم یو ممبر کم ممبر کم وزیر پا دیس خان کوٹ کے راغ ہے او دا تپوسم تیو کو او دووی چی بلکل جی کوشش کی گی ورطا ہے بل ٹیم مقرر کوایتا او بجلی گر ملاو پا یو سٹیج خبری کوا دیفاو گر دو سوا کالا دا پیرنگی دا لادمی کالے جوڑ کری قانون سرخو دا ہندوستان خلق چلے دیشو دا پاکستان دا اسملو جوڑ کری ترمیم شده قوانین و سرخو دا پاکستان مسلمانان چلی دیشی او دا جناب محمد رسول اللہ دا جوڑ کری پا درویش کال قانون کے دا پاکستان مسلمانان ور سر نشی چلی دیشی نشی چلی دیشی تاسو گوئے روزانہ پزرگونو خلق مرکی پزرگونو پاکستان و گورا دغلا دی پوده قدم پیار تا غل جماعت لمونس تا نوی که رای نشوه غالی پکی دکان پرپوره که سار چرا دی دکان دی مار پور نا زنانه ملی جو اندی ترانه چرا دی زنانه غریبانه پڑا گی آریانه پاکی شاید وینزل جامعه امتی بود تول ملک دغلا دی پوده کنه قانون دی دا ملک سره
اول خود چه خوار او غریب وی سوک دی رپورت ناگی تانه لول شی؟ سچل ده شیخ سه دیغلامه شی سختا سختا اوی خدی خدی سختا کنی اوالات چی واچو آقا سلوخ پیمانه شی چی بیره اگر کشو زمانی چوی نده چوی خان مره دستا ده ملتان زوام چه دی ملک لب محمود غزنوی غلی پیدا کوما سنگا یو گلد خزور ترالا چستا پا دور حکومت کی زماد زوی گتا یویندو غسا کریدا محمود غزنوی ورسوی چو بی بی پا ماد رزت حرام ہوئی چه ترسو پوری مستاد بچی ده گوتی بدل ده ٹول اندوستان ننی اغسطه نا پا سومناتی حمله اکرا ٹول اندوستانه ده یو خد ده گوتی ده پارا فتح نو اول خو رپورت نشکو که رپورت تیو کو مجسٹیٹ تورا سنگا چلو شه دی غلانه شه سا گوا موا گوا جی ما غریب سری ده پارا گوی سه دا کسم ده مسترد آقا ورز زما زوی نه چا سیکل پټ کړی سیکل یې پټ کو پولیس ته مې وویل چې سیکل ورسې ویل رپورټ مال خدای راستی کوي رپورټ ټیک به سیکل تاسو نه غواړو سیکل راولئ کینی جامې به م په عالم کې رسوا د کوم ملک پولیس چې یو سیکل نشي پیدا کولی اگه پولیس با زیو گن ٹپ سٹار ور تکو گا پره ندم لطی باور کم و دتانه نده بارو دا ممکن ده چه دتانه سچو تا دی پالاکی کی غل نی مالی دا ممکن ده غل دی نی مالی دا لاکی سچو دا لاکی افسرانو تا دی هیروین خرسولو والا نہیں مالی هیروین سوک خرسے سکیئے تو حکومت تدا پتا نیشتا خرسائیے تو او سکیئے تو زبتا سو جوندی پہ زست ایسا ممبری لیڈیری نکام زمان ایمان دادے کہ پا پاکستان کی اتا کروڑا دی او دی ایران گن دی انقلاب آوالم او دو کروڑا در کی چکت تب ازوان علیکی او دی روین سگریٹ با دسکری یو کنا کنا بچیگی ماتا با پسرکونو اوڑی رو گورتا براشی زوان خدا با می در تکری دی جرا بچیا خضا با دیناستی در دلر زویا خضا با دیناستی در خضی قابل بنی در سور بچیا خب اتا جونده پید تا زلیل و رزیل قوم بیاد دی تافت سوک دیل پنا سوک ورکی ایروین خرسیگی دی چاپو دی قانونو کی دوارن والا ترلویا پوری شرمی دلو تا خطول صوبہ و شرمی دلو ورشا پا امریکا کی چوکو نہیں بیش شرمی دلو دا زوانان علکان وارے بے غیرتو چھ پوڈر سکائی پا وقت خزیلا بل میڑا گو رہے پا وقت خزا بلا پا نکاہ کا او تیو سگرٹ پاس کا او یو لان دینا سکا تاسو ملک دے زہ ہو گورا ملک چین دے ملک چین دے چین ابھی میاں نے انہی ہو پچاس کے اوخے جوڑ اور دا پاس نیرا لاکڑا اور ٹول چین انہی دو چھے کا پتہ ہو لگے دا چھے چاہ پین پھوڑی لی دی دا دے رشید تو گورا چھے پچین کے سوک دے ناموال یا اولے گئے سر پہ پیکوم یا سرلان دیو پی پاس ورندوم تو اگر نند جوارے
پر چې کم ځای لگے دلی هغه لاندې پیرا څوک ورکړ سینٹری پہ څوک ولاړی شکرانے څوک کړی چرتا چې د خزو د عصمت سپلائی کیږي دا غی چودائی پاره څوک لاندې پہ پیرا د پولیس ولاړی تاسو خیال راغی دا ملک دی داسې شرمېدلې ملک په ټول پاکستان کې سو په ټوله دنیا کې وښایي چې به یک وخت پکې څلور قانونه چلی شریعت بینچ برائے نام جوړ کړی شپږ کاله وشو شریعت بینچ والا ناستی مچان سړی او پاکستان کې چا جرم نه دی کړی چې هغوی والا سزا جج صاحب سال دی وایي سر سړی امن و امان دی بم خلاص شي پردی مور بچی پکې والوزی جی کوئی تشویش کی بات نہیں تو ٹی وی تاسو اورئ ٹی وی حرام توپ گورئ ٹی وی مستقل سنیما وی سی آر نا دے امیر المومنین کسٹم ڈیوٹی لرے کرا چہ دا مبارک شہر ہے چہ دا خلق تے محروم نشی جانا اتلس کروڑ روپے زمون پہ خبر صدر کے پہ ٹی وی سٹیشن لگی دی اتلس کروڑ روپے دے قوم تا دے ٹی وی سٹیشن ڈیر ضرورت ہو ہاں ٹی وی سٹیشن ڈیر ضرورت ہو ٹی وی سٹیشن سی چش ڈرامے دی پہ الحمدللہ ما سر ٹی وی نشتا اگر چھتا سو قوم ما معاف کوئیم نا دا سی زلیل او رزلا مردان نرال ماتا ایجی جنگ مو پہ چا سرا چه ده مولانا صاحب کور کی سیار ده او ده مولانا صاحب کور کی ٹی وی ده او یوی جی مافی او سری سر جنگو کو چه ده مولانا صاحب خزم رستو نصر غس کرے ده غس کرے ده کلا کینچی کرے ما خلاص خبر ده ورش مور ده راوانا چه زمون کور کے لاش ما خو یو نارو غلور ده یو می بودای خدا ده زخپلا بودا ده کو زما سر خزا خس کی نسخه کنا جی وای زمونږ یو استاد وو مدرسې ته راغی نو خان دی مونږ وی ولی جی وی د لوی غم نه مې ځان خلاص کړ مونږ وی څه وی هره ورځ به چې راتلم ښځې به راته وی چې دنداسه لګه راوړه وی ما نه به هېڅ چې لا به هم جګړه به وکړه وی نن سهار مې ورته وی چې ښځې خبر واوړه ته دنداسه کېږه وی لمګم وی ما ورته ویل چې قرآن راواله چې درته په لاس کېږم ځان مه پازابوه څه به اوس دنداسې مږې ولا چې اسې مې ډېره خوښه دنداسې وایي ښځه نو ما خو دغې له کول چې دی هسې خوښیم بیا به یې نه مږم وایي زما او د ښځې جوړه وشوه نو ما یې خفه نه شئ زمونږ او د ښځو جوړه شوې بغیر ناخون پالش نه ناخون پالش مستقل پلستر دی د نوک د پاسه کومو ښځو چې ناخون پالش مږلې که منځ کوي او داسې نه کېږي او که جنابت کې شوه غسلې نه وي دا مستقل پلستر دی د نوک د پاس او لا دومره اوږد نوک خړا مخ کی خړای ورپسې لیډا رستوی لیډای مخ کی لیډا موټر کې ناستی لیډای دکاندارانو سره انګتی اچي تاسو دا کاکوټ کیم بار ملکی سامان خرسیگی کنا نو دی مارکیٹ سے دے تم لیڈائی میڈائی ڈیرے راضی نو لیڈا بار ناستی او لیڈائی دکانان سرانگتی اچھی دیکھو گورا زما دی دو خدا پزاد باند قسم وی کم زور پلاس کرا گئی کم قوت پلاس کرا گئی او تاس زمان یو خزبار لیدا نو دا گیره با دس پی پا کنا ولار یو خط دارو دا پارا با خضا بار دی او چه زا آگر رو کن چه خضا با بار نرو دی کراو آتا چه چاونی ودا برا تاسو خوبی آکرتو سکتا
ما ته وګوره اړه کې تاسو هم خوشحال یې چې خدای هغه ورځ راولي په لوی قهر اخته یې. دا ګریجویټ فیشنیبل خلق خو پرېږده، دا شیخان چې څومره د ښځو نه تن قسم په خدای دی دوی حل نه وه. فراشه دی په بو میاسه زیارت کې یا د بادو یا د سرخوږي زیارتونه چې دي شیخ مخ کی شیخنائیں ورپس کی گزرائیں پساری خیوی پکی واخری کن بھئی. دیکھو اگر پبو زیارت تراشا مین سرک نوالا تر زیارت پورے بازار جو